بس تو مسألة درتوه ما زيزام مسألة دادا كلا كلا مرشتي راسو د إمام سر جمعة كو دا أول الله أكبر بالمانزي كي ما تير جمعة درتوه دا فرض دي أول الله أكبر بالمانزي كي تكبير أولى كم بالكيش دا فرض دي كي سرني دخسر علي نيته وتري الله أكبر ونوي دا بالمانزي كي نص شامل سيسول وسی سړی چې دی هغه د امام سره جماعت کوي امام ویل الله اکبر دلته دی مقتدی د امام څخه مخکې د خپل تکبیر پر کوي امام وژول لګوتی ویوړي الله اکبر وایم تام وزما تکبیر لا نه دی خلاص شوی ځکه زه په زور وایم د زما په زور والی دا ټیم غواړي زما په زور والی څه خبره کوم دا ټیم غواړي او دغه چې قرار یې وای هغه ټیم نه غواړي زوم الله اکبر او ته تخداغه وای الله اکبر نو ته زما د مخه په تکبیر کې ورسېدلې تکبیر دې زما د مخه کوي نو اوس په دې ځای کې ستا لمونځ نه صحیح کېږي ستا جومات نه سو صحیح تا هسې مطلب پورته کښته کېدلې لحاظه ته به دا خپل لمونځ راګرځې په دې خبره ستاسو سر خلاص شو د امام څخه مخکې کوشش مه کوه چې امام دا مازی الله اکبر ویلی نه دي بس تم به پسې امام په لوړ آواز کې وایي ټیم لګېږي ستا د په کښته آواز کې دی هغه ټیم نه لګېږي ما ته یو سړی وخت وایي مولوي صاحب نور لمونځ خو دې ډېر ښه دی وم نو بیا وایي یو دا تکبیر چې وایه دا څه ژر ژر وایه وم ژر ژر څه معنی وایي موږ ستا د مخه تکبیر ووایه نو زور ته زما غږ خو په زور دی نو زه څنګه کرار وم ته وکه تېره ورشی ځه وایي نو زموږ هغې ولې ژر ویل کېږي نو ستا غږ خو په دې ژر ویل کېږي ته خو په کراره وایه نو یو سړی په زوره قرآن وایي یو سړی قرار وایي نو دا په زوره چې وایي هغه ژر سپاره پره کولی شي قرار وایي قرار والا ځکه دا قرار ټیم ډیر نه غواړي نو بیا خبره داس والا چې ته په ما پسې نو لهذا په تکبیر کې بس ما د مخه الله اکبر نه وایي ټیک دی ما الله ستا د مخه وایي اکبر تاز ما د مخه وایي نو ګویا تکبیر تاز ما د مخه پره کوي ته په ما پسې و نه درې دي ستا جمعات صحیح نسلو ستا په ما پسې اقتدا چې دا هغه صحیح نسولا ځکه ته بس ما پابند یې ته بس ما تابع یې ته بس ما شاته یې ته بس ما ورسته یې نو ته زما پابند نشوي تا لما ورسته نشوي لما شاته نشوي لهذا په دې ځای کې دالمن چې دی هغه صحیح کېږي نه مشکله کله نیت تړو من نیت نه تړلې خلک به لاسونه ونیسي بل دا خیال دي چې لمونځ یو رقم یې سره پر کوو یا داسې مه کوئ دا خبره ډېره مهمه خبره ده دغه تاسو په یاد لرئ د دې څخه علاوه بله خبره درته کوم عزیزان بله خبره دا ده چې دا اوس په تکبیر کې خو ما او تا د امام سره نقطه نصو مخته کېدلی اوس التحیات راواخله التحیات وویل سولا په آخر کې سلام ګرځول کېږي اوس یو سړی راولاړ سو د امام د سلام څخه مخکې سلام وګرځوي اوس به څه کېږي نو خدای د امام تابع دی د امام د سلام سي مخ کې سلام وګرځوي لمنځه سي کېش او لمنځه سي کېش اغه تکبير کې کته مخ ته سولې لمنځ دینه سي کېش دلته په دغه ځای کې چې ما سلام لا نو ویلې چې ما سلام باندې خله پوری کوله تابع سلام وګرځوي صحیح سلو لمنځ سي سو او کار غلط وس غلط کار وس یا خبره دا ده چې ما سلام اول سلام وګرځوي نو تاز ما ورسته د اول سلام وګرځو په دویم سلام کې تدر ما مختص ولې هیڅ مشکل نشته اوس بل توري درته وایم بل توري دا دی یو سړی پر مانزه ولاړ دی التحیات وو ویل سو شرط دی التحیات وو ویل سو لا چا تحیات وو ویل سو لا اوس درود شریف ما وای زناستم زه امام يم یا بل امام را واخله نو ست په دا پوښوي چې یار زما او داس ماته درون ښکاری یا زما او داس پر ماته دو دی یا زما او داس پر خرابې دوه دی نو قرار تر امام مخکې را ولاړ چې سلام دی وګرځوي پروانه لري ستا جمعات اوس پروانه لري ستا جمعات اوس شرط دی چې دومره قدر بکښې نستلې لکه التحیات چې ویل کېږي او تا به التحیات ویلې ځکه په آخره کې دونه کښې نستل لکه التحیات چې ویل کېږي دا فرض ده او خود التحیات ویل دا واجب ده نو که ته دومره قدر کښې نه نستلې فرض دې ولاړو او که تا التحیات ونه ویلې واجب دې ولاړو نو پر واجب بیا د سره لمونځ واجب دې راګرځی بیا پر فرضو باندې خو ګر سره ستا لمونځ ونسلو نو لهذا که ستا د اوداسه مشکل ولو تا ویلې چې یاره اوداس مې ډېر مشکل دی ډېر مشکل دی د امام سلام نه وخت ګرځي درود وایي اللهم ربنا وایي التحیات ویل سوی ده نو که تا سلام وګرځي مشکل نه دی مګر ها بغیر د ضرورت بغیر د مجبورۍ
قطعا سلام لسه قرزه ولا بسلام قرزه يعني دي سي لاوه ولا خبر توكم كلا كلا مشتي په پکنيك لارس په دبرو کې پلار کې په غر کې پر مانځه ودرېږه اوس من چې کوو دا ناس ته الته دبرې مبرې دی هغه قالین مالې نه دغه پټو مټو اواري سړی ډیر بے ځای ناس دی یا دبر اورځيږي یا یو شګ د بل بل د دومره په مشکل کې چې واره یو رقم سی بیا بل رقم سی تحیات دی وویل سیسو دومره قدر کښېنه سی لکه تحیات پتا پوه شو چې ډیر ستړی شو ډیر مطلب پریشان اسولې ډیر غمګین اسولې بیا چې شو که سلام وګرځو پروا نه لري لکه او داس څومره لوی مجبوری ده دلته داستانه ستنه سي چې نسته یا میخ یا ازغی یا ډبر یا بل بل بالکل نشو چې نسته بیا سلام وګرځو کته و چاته د ازما مسله ویله هغه رقم یو تو چې سره کما درته ویلې هغه رقم یو تو وایس بیا ملایا نه پریشان کیږي او ته د خپل په خپل جبه کې ورته وایي ساده سوار جبه مې نه ده بیا مولوی صاحب نه ولدې مسلې دي شروع کړې دي یا نه ولدې مې نه دي شروع کړې نه ولدې درغلی وو نه ولدې درغلی وو د نه ولدې سړي په خبره دي زه غره زه د خپل ویلو پابند یم چې ما څه ویلې دي زه د هغه پابند نه یم چې تاسو ما د خبرې څه په مو ویلې دي زه د هغه پابند نه یم صحیح سره په دې خبر سي سر خلاص په الله اکبر کې ول الله اکبر کې قدر امام مختص ول منځ نه سي کېږي جمعات ګر سستال منځ ونه سلو او بیا کچیر په سلام کې در امام مختص سلام وګرځوي پروا نه لري کله کول په کار نه دي کدا دا سم صلوه بے زے ناس پہ چپا ناس پہ نس پہ کھنے نس دلائی بیا پروانا لدی کن شا خبر دادا چی سلام با ہم لما ورست چدی آگے کئے صحیح سلو دا خبر ختم سولو